السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو ورور ستاسو ملګری محبوب جان یم په دغه تمه په دغه خیله چې ټول مینوال به وروغ جوړ وي او د ژوند نه به مزې اخلي او اختره بیا ښه په خوشحالو باندې تېر کړي. بیا هم ټولو ملګرو ټولو مسافرو ته او ټولو مینوالو ته د غټ اختر مبارکي وایم. دغه غزل در سره شریکوم د جبار خان په فرمایشو. حاجي ظفر صاحب ته دا ډالۍ دی چې خدای دې راته ټول لرې ګلونه د سپرلي ژوندی دې راته تل وي خپل کاکا ظفر علي او چې داسې مې رهبر وي چې لاس زما په سر وي چې داسې مې رهبر وي چې لاس زما په سر وي. دا ستا د دعاګانو مې جولې مشه خالي او کاکا ظفر علي او دا نن چې زه سړی یم دا ستا په سر سړی یم دا نن چې زه سړی یم دا ستا په سر سړی یم دا ستا په سر مې کړې ده دنیا سره سیالي او کاکا ظفر علي او چې څومره ګلستان دی دا ستا په سر ودان دی چې څومره ګلستان دی دا ستا په سر ودان دی او ته یې د مستقبل د دې ګلونو سرمالي. کاکا ظفر علي او محبوب به دا دعا کوم دا ستا به تل رضا کوم محبوب به دا دعا کوم او دا ستا به تل رضا کوم. دا ستا نه خو دې نه وي پېښور چېرته خالي. کاکا ظفر علي ډېره زیاته مننه کوم ځای کې چې اوسئ ښاد آباد اوسئ. والسلام.